السلام علیکم، بیا هم ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به موږ د بریک او کنټینیو په اړه وغږیږو چې څنګه او څه ډول په لوپ کې موږ بریک او کنټینیو څخه استفاده کولی شو. نو لومړی زه راځم دلته یو مثال لیکم. فار آی نه جے، فار جے ان رینج جے. نو دا رینج چې دا یو فنکشن د مخکې هم موږ لوستی و، یو نه تر لسو پورې. اف آی ایکوال ټو اف جے ایکوال ټو، ځکه چې موږ هلته وریبل جے اخیستی ده. که چېرته موږ ورته وایو چې جے مساوي د 5 سره شي، نو ته موږ ته څه وکړه؟ نو زه به ورته وایم چې ته موږ ته بریک واخله، او زه به ورته وایم د اف په دغه کې که چېرته د اف کنډیشن تر څو ترو شوی نه وي، ته ما ته پرنټ که چې شه ما ته پرنټ که جے. دا به تر هغې ما ته جے پرنټ کوي. نو راځو دا پروګرام رن کوو. نو دلته وګورئ یو نه تر څلورو پورې ما ورته ویل که چېرته دغه جے مې یو وریبل واخیست، بیا مې ورته رینج وټاکه چې یو نه تر لسو پورې ما ته دا پرنټ که. بیا مې ورته دلته شرط ورکړ که چېرته ما ویل جے مساوي د 5 سره شو، معنا دا دغه جے ته چې کله د دې نه 5 قیمت راغی، نو ته بیا څه وکړه؟ دا ودروه، 5 مه پرنټ کوه. چې 5 ته ورسېدلې بریک کوه، بریک به واخلې او نور به مخکې نه ځې، پروګرام به ودرې. نو دا همداسې وکړل، 1 2 3 4 پورې ما ته پرنټ کړل. ته زمونږ دا کوم شرط چې ده دا دلته صحیح شوی ترو شوی ده، نو ځکه یې 5 نه اخواته عدد پرنټ نه کړل. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو د بریک څخه استفاده وکړو. اوس راځو کنټینیو خبره کوو. کنټینیو چې دا د بریک خلاف ده، هغه چې دا کنټینیو د یو عدد څخه صرف نظر کوي، اسکیپ کوي. مثلا ما دلته اوس ورته ویلي دي که چېرته اف مساوي جے مساوي 5، که چېرته جے مساوي 5 شو، نو ته کنټینیو معنا دا یعنی دا 5 پرېږده، ته 5 نه صرف نظر وکړه او زه دا نور پرنټ که. نو زه اوس دا پروګرام رن کوم، تاسو به اوس په دې ښه پوه شئ. دلته وګورئ ما ته ګورئ 1 2 3 4 5 نشته، 5 نشته، ډایرکټ 6 راغلی دي، ځکه چې هلته زمونږ شرط ورکړی و چې شرط کله جے مساوي 5 شو، نو ته دې نه کنټینیو وکړه، دا پرېږده او لاړ شه نور پرنټ که. 6 7 8 9 ما لسو پورې ورته ویلي و، دا -1. نو یو نه تر لسو پورې ما ته عدد کوم عدد چې ما ورکړي وو بدون د 5 نه راته پرنټ کړل. نو د کنټینیو په واسطه موږ کولی شو چې یو عدد څخه صرف نظر وکړو او یا هم هغه پرېږدو. نو ډېره زیاته مننه کوم، هیله لرم چې څه مفهوم مو ترې حاصل کړی وي.